مناستری مشایله شم شاد د او بجو خبری ټولګه تر ډیر خلاص نن سه شنبه د وری حملات وشتمه او د اپریل 14 منیټه ده د خبری ټولګه کې مو د هیواد له سیاسي امنیتی او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو حالاتو او پیښو هم خبرو فایل په مهمو سره ټکو د اسلامی امارات مخالفینو پناه ور وړي تهران کابل ته ډاډ ورکړی چې د هیڅ ډول فعالیت اجازه به ورنه کړي د زمان مطابق سیاست اختیار کو ترڅو یو بې طرفه هیواد توګه په اوسني وخت کې له خرابو سیاسي لوبو څخه خوندي پاتې شو د خپلو سرتیرو ادعاوي او معلومات رد کړي پنټاګون په کابل هوایي ډګر کې د خونړي برید تازه معلومات خبره کړل دا پیتر کرمز وامنو گه هم نوه دا کم لپاس آوانا کم درون حملت شوه سد دیل پارا دا غوائی میدان نور تخلیه کی و امریکایان آرام بوغزی روستی او رختون مرگونی بو سیلابون و پنزوست نمره او سلگون کورانه بی سر پنا کردی چپو که و ماشوم دنجلی او دری زمن دیو دای خپلا بنده شدت رسده لای او پینزه کسان دیدو کلی شهیدان شوی او بدبختانه چې د لومړي د تلفات ارکان وو او د اسرائیل او د پاوز لوی درستیز خبرداري ورکړي چې د ایران هوایی برید ته به ځواب ورکړي مشهور خبرونو ته ډیر ښه راغلاست تهران کابل ته ډاډ ورکړی چې ایران کې به د امارت سیاسي مخالفینو ته د فعالیت اجازه ورنکړي په کابل کې د ایران سفارت مرستیال مولوی عبدالکبیر سره په لیدنه کې پر دوه اړخیزو اړیکو او مشترکو ګټو بحث او خبرې کړې دي مرتضوي افغان لوري ته ډاډ ورکړی چې په خپله خاوره کې د اسلامي امارت مخالفینو ته د هیڅ ډول فعالیت اجازه نه ده ورکړل شوې او عادي ژوند کوي د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال په کابل کې د ایران سفارت له مرستیال سید حسن مرتضوي او مل پلاوی سره پر دوه اړخیزو اړیکو سربیره د سیمې په کچه وروستیو تحولاتو خبرې کړې دي د ارګ ماڼۍ پر ایکس پاڼه لیکل شوي چې دواړو خواوو په دې دوه اړخیزه ناسته کې د کابل او تهران اړیکو پر پراختیا ټینګار وکړ مرتضوي دغه ورځ وویل چې په ایران کې د اسلامي امارت مخالفین د نورو کډوالو په توګه عادي ژوند کوي او په هیڅ صورت تهران د سیاسي فعالیتونو اجازه نه ورکوي د روسیو نړیوالو مسایلو په اړه د اسلامي امارت د دریز او بهرني سیاست د ستاینې تر څنګ د کابل او تهران د اړیکو په پراختیا ټینګار وشو او موږ پر اسرائیلو د ایران برید له ځان څخه د ایران اسلامي جمهوریت د دفاع مشروع حق ګڼو له افغانانو سره د ایران د مرستو همکاریو د مننې تر څنګ د کابل او تهران ترمنځ د اړیکو په پراختیا ټینګار وشو اسلامي امارت له ټولو ګاونډیو سره ښې اړیکې غواړي دا یو نیک ګام دی هر څومره چې دولتونه یو بل سره تعامل کوي او نږدې پاتې کیږي همدومره ولس او ملت ته ګټه رسوي مرتضوي وایي ایران له افغانستان او نورو ګاونډیو هیوادونو سره ښې اړیکې غواړي او په خبره یې هڅه کوي چې د سیمې او نړۍ سره د اسلامي امارت د مثبت تعامل لپاره زمینه برابره کړي د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر د ایران استازي ته ډاډ ورکړ چې سرپرست حکومت د سیمې او نړۍ له ټولو هیوادونو سره د اړیکو پیاوړتیا غوښتونکی دی او پر اسرائیلو د ایران برید دی د تهران د دفاع مشروع حق یاد کړ د سیاسي چارو کارپوهان د تهران له دریځه ستاینه کوي چې د سرپرست حکومت پر وړاندې د سیاسي مخالفینو ته د پوځي جبه هو او ډلو ټاپلو جوړولو ځای نه ورکوي کارپوهانو په وینا هیڅ نړیوال ادرس حاضر نه دی چې دامګړی په افغانستان کې د اوسني حکومت ضد ډلو او جبهو ملاتړ وکړي هیڅ ګاونډی هیڅ نړیوال ادرس حاضر نه دی چې د دغسې یو حرکت څخه ملاتړ وکړي بنا ان تر ټولو ښه لاره د افغانانو لپاره دا ده چې د اسلامي امارت سره ملي ډیالوګ ته راسي هغه غوښتنې چې لري ورڅخه وغواړي مطرح یې کړي تر څو چې دا هیواد بیا د مسایلو د حل لپاره د پوځي لارې پر ځای سیاسي لاره غوره کړي یو شمېر نور د سیاسي چارو کارپوهان بیا له سرپرست حکومت غواړي چې د سیمې او نړۍ لپاره د متوازن سیاست غوره کړي او دا موقع د کوم هیواد او ډلې ته نه ورکوي چې افغانستان کې خپل اهداف او ګټې ترلاسه کړي په اوسني وخت کې اسلامي امارت دولت ته پکار دی چې په سیمه کې یو متعادل سیاست په مخ یوسي په نړیوالو لوبو کې ښکیل کېدل
زموږ د نوي دولت لپاره ګټه نه کوي. زموږ تمرکز یوازې او یوازې په دې باندې باید اوسي چې زموږ ملي اقتصاد تقویه کړو او د وطنوالو د ژوند سطحه لوړه کړو او خپل مشکلات حل کړو. د دې لپاره باید د زمان مطابق سیاست اختیار کړو ترڅو یو بېطرفه هیواد په توګه په اوسني وخت کې له خرابو سیاسي لوبو څخه خوندي پاتې شو. دا په داسې حال کې ده چې سرپرست حکومت مخالفینو د 1402 نریز کال د لندۍ په 13مه په وینا کې د سرپرست حکومت مخالفانو غونډه جوړه کړه چې هدف یې د سیاسي اجماع او هوکړې لپاره د لارې نقشې جوړول بلل شوي وو. هغه مهال د ملي دفاع سرپرست وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد په یوې غونډه کې د امارت مخالفینو ته خبرداری ورکړ چې بې ځایه تبلیغات به یې په زیان تمام شي. د امریکا دفاع وزارت وایي د تخلیه پروسه پر وخت د کابل په هوایی ډګر کې ځانمرګ برید د مخنیوي وړ نه و. د وزارت د پیښې په تړاو نوې موندنې خپرې کړې او پکې ویل شوي چې برید د عبدالرحمن اللوګری په نوم د داعش غړي کړی دی. په ورته مهال د امریکا مرکزي قمندانۍ د امریکایي ځینو هغو سرتیرو ادعاوې هم رد کړي چې ګواکې دوی بریدګر لیدلی و خو د ویشتلو اجازه نه وه ورکړل شوې. د امریکا دفاع وزارت او د دې هیواد مرکزي قمندانۍ یا سنکام د 2021 زیږدیز کال د اګست په 26مه د تخلیه پروسې پر مهال د کابل هوایي ډګر ختیځې دروازې مخې ته د داعش ډلې د ځانمرګې برید په تړاو نوي جزئیات خپره کړي. په دې جزئیاتو کې د بریدګر نوم عبدالرحمن اللوګری یاد شوی او ویل شوي چې نوموړی له 2016 کال څخه داعش ډلې سره یوځای شوی و او د زندانونو د ماتېدو پر مهال له زندانه آزاد شوی. د امریکا دفاع وزارت له لورې په تازه جزئیاتو کې راغلي چې دغه برید له مخکې د مخنیوي وړ نه و او د بریدګر د لیدلو په تړاو هلته د حضرو امریکایي سرتیرو ادعاوې هم رد شوي. ارزونه تاییدوي چې بریدګر د داعش خراسان ډلې اړوند ځانمرګې بریدګر و. د ارزونې او بیا کتنې ډلې غړو په خپلو وروستیو څرګندونو کې ویلي چې دغه برید په تکتیکي لحاظ د ترسره کېدو وړاندې د مخنیوي وړ نه و. د برید په تړاو لومړۍ ارزونه د 2020 زیږدیز کال په نومبر میاشت کې بشپړه شوه او له هغه وروسته په دې تړاو نهایي ارزونه د روان 2040 زیږدیز کال د جنوري په 16مه بشپړه شوې چې په دې موده کې له ګڼو امریکایي سرتیرو سره د پیښې په تړاو مرکې شوي. په ورته مهال د امریکا د مرکزي قمندانۍ ارزونې موندنې ښیي چې برید د مخنیوي وړ نه و او نه هم هلته د هغو سرتیرو له لورې لیدل شوی چې د امریکا د کانګرس د بهرنۍ اړیکو له کمیټې سره په خبرو کې د بریدګر د لیدلو وویل شوي و. د کابل په هوایی ډګر کې تر هغریز برید د مخنیوي وړ نه و. ځانمرګي بریدګر له برید وړاندې د خلکو په منځ کې نه و پیژندل شوی او نه هم سرتیرو دا فرصت درلود چې بریدګر ښکیل کړي. خو بل پلو د شنونکو په باور امریکا که اوس غواړي د دې پیښې ملامتیا له ځانه لرې کړي د ورځې په پای کې اصلي مسؤلیت دغه هیواد ته ورګرځي. دوی په بې باکه ډول او له هر راز مسؤلیت پرته د تخلیه پر پروسې سخته نیوکه لري چې له امله یې ډیری کسان د مرګ کومې ته ورغلل. په دغه ډول وتل د امریکا د سیاسي مشرتابه د حماقت تر کچې د هغوی بې باکي ثابتوي او د هغوی د تصمیم غلطي ثابتوي. له دې کبله نه امریکایي سرباز ملامت دی په دې خبره کې او نه کوم بل څوک، نه طالبان ملامت دي او نه د افغانستان حکومت. د امریکا سیاسي پوځي مشرتابه په دې خبره کې کاملا ملامت ده. په 2020 کال کله چې امریکایانو وتل په هوایي ډګر کې دا برید فکر کومه پلان سوی و او دا برید تقریبا ځوانمرګه هم نه و. دا کوم له پاس هوانه کوم درون حمله شوې وه څه د دې لپاره د هوایي میدان نور تخلیه کړي امریکایان آرام بوزي. تاسو ډرامه جوړه سه. په دې ځنمرګي برید کې چې 2020 زیږدیز کال د اګست په 26مه د کابل هوایي ډګر ختیځې دروازې مخې ته د خلکو په ګڼه ګوڼه کې ترسره شو. 14 امریکایي سرتیري او شاوخوا 300 افغانانو ته پکې مرژوبله واوښته چې مسؤلیت یې د داعش خراسان څانګې په غاړه واخیست. د ایران او اسرائیلو ترمنځ نښته به د سیمې سیاسي او اقتصادي ثبات وځپي. کارپوهان وایي که اسرائیل پر ایران ځوابي برید وکړي ټوله سیمه به ناامنه او د نفتو مصرفي هیوادونه به له ستر اقتصادي زیان سره مخ شي.
تحلیل کوونکي ټینګار لري چې افغانستان دې داسې سیاست غوره کړي تر څو د هیواد ملي ګټې او امنیت پکې خوندي وي. وروسته له هغې چې ایران په دمشق کې پر خپلې قنسلګرۍ له اسرائیلو د برید غچ واخیست، اوس اسرائیل پر ایران د ځوابي برید هڅه کې دي. اسرائیلو د خپلې جنګي کابینې ناسته جوړه کړې چې لا یې په واضح توګه پایلې نه دي څرګندې. د رپورټونو له مخې چې د اسرائیلو د جنګي کابینې ناسته هم بې پایلې پای ته رسېدلې، خو د اسرائیلو یو شمېر غربي متحدینو انګلستان او فرانسې ترې غوښتي چې پر ایران له ځوابي بریده ډډه وکړي او همدارس د امریکا له وروستي دریزه داسې بریښي چې پر ایران د برید پلوي نه ده. تحلیل دا دی که چیرې په منځني ختیځ کې ناامني شدت پیدا کوي او د ایران او اسرائیلو ترمنځ د شخړې لمن پراخیږي، پر سیمه او نړۍ به یې اغېز څه وي. کارپوهان وایي لکه څنګه چې د اوکراین جګړې افغانستان له نړیوال تمرکز څنګ ته کړی، په سیمه کې جګړه به هم د افغانستان اقتصادي او سیاسي حالت ټکنی کړي. د ایران او اسرائیلو ترمنځ وروستي ترینګلتیا سیمه یو نوی بېثباتۍ ته بیایي. که چیرې دا جګړه اوږدېږي، دا به د سیمې ګڼ هېوادونه په شخړه کې راښکېل کړي. جنګ په سیمه کې خپله د افغانستان په اقتصادي او ټولنیز او دارنګ سیاسي مسایلو باندې به د اغېز لرلی شي. دارنګه د اوکراین او د غزې ستونزې، شخړې، جنګونه، ناوړه بد حالت ور دمخه افغانستان له نړیوال سیاسي تمرکز څخه څنګ ته کړی چې خپله دا موضوع د افغانستان اوسنۍ کشله لا ژوروي. د منځني ختیځ حالات او کړکېچ په ټوله سیمه باندې اغېز لري او افغانستان هم له دغه اغېز څخه مستثنا نه دی. پخوا هم د منځني ختیځ پیښو حتی په ځینې حالاتو کې د افغانستان پر امنیتي وضعیت باندې مخامخ اغېز درلوده. ول د اوس لپاره فکر کوم چې د ایران او اسرائیلو ترمنځ پیښ شوی کړکېچ به لا زیات ژور نه شي، یعنې لا زیات شدت به ونه مومي، او فکر کوم چې اوسنۍ مرحلې د شدت او وروستی حد و. ولې په هر صورت که کړکېچ زیاتېږي، د افغانستان پر حالاتو باندې تاثیر لري. ځینې بیا په دې باور دي چې د ایران او اسرائیلو ترمنځ د سترې جګړې د رامنځته کېدو په صورت کې نه یوازې دا چې په ایران کې د شاوخوا 3 میلیونه افغان کډوالو ژوند اغېزمنولی شي، بلکې ایران سره د افغانستان ټولې اقتصادي او ترانزیتي هوکړې هم زیانمنولی شي. در صورتی که اسرائیل به حمله انتقام جویانه خود علیه جمهوری اسلامی ایران دست بزند، طبیعی است که توسل ثبات و امنیت نه تنها در کشورهای خاورمیانه بلکه کشورهای منطقه برهم خورده و می توانست تاثیرات بسیار منفی را بر روابط سیاسی، دیپلماتیک و اقتصادی کشورها و از جمله روابط اقتصادی که امروز میان جمهوری اسلامی ایران و افغانستان با وجود آمده است، آن را تحت سایه شوم خود قرار دهد و این پروژه ها و قراردادهای تجاری به حالت تعلیق در آورده خواهند شد. و از جانب هم مشکلاتی که مهاجرین افغانستان در ایران داشتن روز افزون شده. تحلیل کوونکي وایي د ایران او اسرائیلو ترمنځ د سترې جګړې د رامنځته کېدو امکان کم دی، خو که چیرې پر یو بل ستر بریدونه وکړي، سربیره پر دې چې د سیمې هیوادونه امنیتي او سیاسي ثبات له منځه ځي، بلکې د افغانستان په شمول د نفت مصرفي هیوادونه به له اقتصادي اړخه ډېر وځپل شي. اگر جنگ اسرائیل و ایران شدت بگیره که امکانش کم است، پاکستان مجبور میشه زیر فشار امریکا و عربستان سعودی تقریبا از اسرائیل حمایت کنه و افغانستان بهتر است که جانب نگیره به خاطر که همسایه ایران است. قیمت پترول 10% بالا میره، پس ما که کشور هستیم که وارد میکنیم پترول، بر ما سنگین تمام میشه. د سوریه په پلازمینه دمشق کې د ایران پر سیاسي استازولۍ د اسرائیلو له برید نږدې دوه اونۍ وروسته، ایران د اپریل میاشتې په 14مه پر اسرائیلو راکټي عملیات ترسره کړل چې د رپورټونو له مخې ډیری د اسرائیلو دفاعي ځواک له لوري خونسا شوي، خو تهران ادعا کړې چې 10 ځایه اهداف یې په نښه کړي او دمشق کې د دوی پر کنسلګرۍ د برید غچې اخیستی دی. دغه بریدونه نړیوال غبرګونونه لري او له دواړو هیوادونو غوښتنه شوې چې نړۍ د بلې جګړې زغم نه لري. وروسته یو ورښتونو په یو شمېر ولایتونو کې خلکو ته درانه زیانونه اړولي دي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت مسؤلان وایي سختو بارانونو او سیلابونو په ځینو سیمو کې زرګونه بابا کورونه ویجاړ کړي او مرګ ژوبله یې هم اړولې ده. دوی دغه راز زیاتوي چې د یادو سیلابونو له امله
زرګونه جریبه کرانیز از مکه زینه لویلار او فرعی سړکونه هم تخریب شوی دي. له تیرو څو ورځو راهیسې د کابل په شمول په اکثره ولایتو کې اورښتونو بارانونو او سیلابونو له کبله په سلګونه بابا کورونه په بشپړه او نیمه ویجاړ شوي دي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت معلومات ښیي چې دغو سیلابونو د هیواد لویدیز ولایتونه تر ټولو ډیر زیانمن کړي چې له امله یې شاوخوا 206 بابا کورونه له 1000 جریبه څخه ډیره کرنیزه ځمکه او 111 کیلومتره لوی لارې او فرعي سړکونه ویجاړ کړي دي. اروزګان، زابل، هلمند، کابل، خوست، دایکندي، کونړ، کاپیسا، پنجشیر، بادغیس، پکتیا، لوګر، لغمان او هرات هغه ولایتونه دي چې د نورو په پرتله پکې سیلابونو خلکو ته زیات ځاني او مالی زیانونه رسولي. ډیر داسې فضیره خو فلحال سې موږ داسې کتلی دي په دا روزګان کې ډیرې منطقې داسې دي په کندهار کې او ورسره په زابل کې داسې ځینې مناطق دي چې هغه ډیرې داسې فضیره دي نو موږ پر دې باندې کوشش هم روان یو. تقریبا له نن چې موږ کومه معلومات کړي زموږ د معلوماتو له مخې 111 کیلومتره سړکونه او فرعي لارې د سیلابونو له امله تخریب شوي دي او دې کې موږ له فواید عامې سره په هماهنګي کړې ده ممکن شي ځینې مناطق چې ضرور وي په هغو کې جدي اقدام وشي. هرات کې یو شمیر سیلاب ځپلي چې کورونه یې ویجاړ شوي له حکومت او مرستندویه بنسټونو د مرستو او سرپناه غوښتنه لري. بله یعنی خونه ها مرد یعنی سیلاب آمده تخریب کرده مدت دو روز میشه سه روز میشه که پی در پی یعنی سیل دمی جو جریانه در سرا میبندیم کوچه از کوچه میبندیم از این بر بالاخره سیل ما رو بذاب کرده خونه ها تخریب کرده یعنی ما کمک یعنی میتلبیم که با ما همکاری کمک با ما بدن. د هرات طبیعي پیښو د چمتووالي ریاست مسؤلین وایي د بارانونو او سیلابونو له امله د یاد ولایت په یو شمیر سیمو کې خلکو ته ځاني او مالی زیانونه اوښتي او دوی هڅه کوي چې ژر تر ژره زیانمنو خلکو ته مرسته او سرپناه ورسوي. د سیلاب له امله د هرات ولایت په مختلفو ولسوالیو کې موږ تر 70 کورنیو پورې متضرر لرو او شپږ شهیدان د سیلاب له امله لرو. د غراز د وروستیو ورښتونو له امله د پکتیا ولایت په وزي زدران ولسوالۍ کې د غره ښویېدنې پیښه کې د یوې کورنۍ 15 غړي چې یو پلار درې زامن او یوه لور د خپل ژوند بایللی. درې ورځې مخته اول برون چې شروع شو میږ د عید مړی وه په عید مړی کې مو لڼه خویندې دا برغوښتې وې انګایندې به وې په دا کوټه کې نه چې د وینې په دا کوټه کې شپې په لاس بندې اوتې بجې بندې مړی یې خوړه څوک په لمانځه ولاړ وي ځنه مړی خوړلې وه ځنې وړ کې پرته وي دا کوټه یک دا ما ګډار دا ولې هغه وینې په یغځه کې به خپله ووینې ګډار پرته ګډای چپړیت شو غربندکونو ستا اولس کسه یې لوندې کړې په اولس کسې کې دوه لس کسه شدید زخمین لري چې ځنې ببریګل ته څلر کسونې ته کال کړو نېرې ملکي شوبخونې ته د پوز شوبخونې ته یو په شوبخونه کې ډرېپینه ورکړو څه یاله ورته روکړو خدا د خدای غټه مور بنې ربنده وکړه چې مرګنۍ پېښه یې نه لرله نېرې دای مالي زیان ده دای تاون دای پوپې دی که نه تهیې په خپله سترګې مندې ویني ځنه ملمونه هم راغلي وي هغه سره هم ځنې بل بچی وې ونه صبح بس دا ګډار کېک شو کټار ړنګه شوه زیان خو ډېر ولیدلی ده خو داسې وښایه چې ډېر څلوېښت زره روپۍ زیان به غونډ سدلی ویجاړ شی صبح ته خو داسې سامان ده چې بېخي مېږلو بسلی نه ده پوه شول تم نه یښی ده ځنه خال دي مریضون دي هغه بیا تللي دي کېر نه خپله کېرې ده ځینې رسولي دي. د پکتیکا ولایت د ډیلو ولسوالۍ اړوند ځینې سیمو کې سیلابونو د خلکو کورونه او کرنیزې ځمکې ویجاړې کړي. دغه سیلابونه په یوه لرې پرته سیمه کې راوتلي او هیڅ ډول مخابراتي شبکه پکې خدمات نه لري او ښایي د مرستو رسیدو بهیر ځنډنی کړي. خو د پکتیا ولایت د طبیعي پیښو د چمتووالي ریاست مسؤلین وایي په دغه ولایت کې د زیاتو بارانونو له امله غر ښویېدنه شوې کومه پیښه چې نن بدبختانه شوې دا د پکتیا ولایت د زدران ولسوالۍ د منډکخیلو کلی دی چې دلته په یوه کور باندې د باران د ورېدو شدید بارانونه شوي وو غر راغلی او دغه کس چې محمدین نومېږي د کلي کمی مشرم دی د خپل فامیل سره دایم په شهادت رسېدلی څلور بچیان شپوکې یوه ماشومه د نجلۍ او درې زامن دي یو دی خپله باندې
شهادت رسیدل او 15 کسان د دغو کلی شهیدان شوی او بدبختانه چې د لومړي د تلفات ارکان وو د وشي هغه واسم لاره ما چې کیرز جوړ کما یا بل شاو کما دا که څنګه تاسو سامان هم نه لوند شوای دا کیر که په کالینې دی نیر د مسین دی د کیر سامان نه دی دار نه لوند شوی دی په دا کیر که زه خپل واس نه لرم مې د دولت څخه دا غوښتنه ده چې د میسته که ما کومګاری وکړي له تیرې جمعې ورځې په دې خوا شاوخوا یو دېرش ولایتونو کې دوامداره ورښتونو او سیلابونو په زرګونه کورنۍ زیانمنې کړې او لا هم په یو شمېر ولایتونو کې بارانونه اوري د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر چې د یو پلاوي په مشرۍ اروزګان ته تللی هلته یې د وروستیو سیلابونو له زیانمنو سره کتلي او د هر ډول مرستو ډاډ یې ورکړی د معلوماتو له مخې د کورونو د ویجاړېدو له امله شاوخوا 50 تنه مړه او 26 تنه نور ټپیان شوي دي دغه راز په دغه سیلابونو کې له 2000 څخه ډېر څاروي هم تلف شوي او په زرګونو جریبه کرنیزه ځمکه له منځه تللې ده د تیر کال په کب میاشت کې د څه باندې سل یو څلوېښت میلیونه ډالرو په ارزښت صادرات شوي دي احصایي او معلوماتو ملي اداره وایي د تیر کال د کب میاشتې کې د هیواد په کچه د صادراتو ټول ارزښت یو سل یو څلوېښت اشاریه یو میلیون او د وارداتو ټول ارزښت اووه سوه نه اتیا اشاریه څلور میلیونه ډالر وو د دغه ادارې د معلوماتو پر بنسټ د کب میاشتې د صادراتو دا شمېر د وړم کال همدې میاشتې په پرتله نږدې درې دېرش میلیونه ډالر زیاتوالی ښیي ارقام ښیي چې د څوارلس سوه دویم کال په کب میاشتې کې تر ټولو زیات صادرات پاکستان هند او متحده عربي اماراتو ته شوي دي دا په داسې حال کې ده چې د څوارلس سوه یو کال په کب میاشت کې تر ټولو ډېر صادرات پاکستان هند او چین هیواد ته شوي وو غزنی پاسپورت ریاست تیر یو کال د پاسپورت ویشلو له درکه سلګونه میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي دي کورنیو چارو وزارت ویلي چې غزنی د پاسپورت مدیریت په تیر څوارلس سوه دویم لمریز کال کې د پاسپورټونو ویش له درکه یو سلو څلور اویا میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي دي یاد وزارت زیاته کړې ده چې په غزنی کې تیر کال درویشت زره دوه سوه پنځه تنو ته پاسپورټونه ورکړل شوي دي چې له درکه یاد اندازه عواید راټول او په شفاف ډول د دولت خزانې ته سپارل شوي دي د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال د هلمند له کجکي باند لیدنه کړې ده اقتصادي معاونیت پر ایکس باندې راغلي دي چې په دې لیدنه کې ملا عبدالغني برادر د کجکي بند پروژې د مسؤلینو د ترسره شوو چارو ستاینه کړې او د کارونو د لا ښه والي په موخه یې لازمې سپارښتنې کړې دي نوموړي په دې لیدنه کې د کجکي بند پروژه ملي او حیاتي او په دې برخه کې د رامنځته شوو نوښتونو له امله د مسؤلینو هڅې ستایلې دي د ملا عبدالغني برادر په وینا وچکالي او په بندونو کې د اوبو د کمښت له امله د برېښنا د تولید کچه هم راټیټه شوې ده خو سږ کال په هیواد کې د اورښتونو له امله د اوبو کچه لوړه شوې او د کجکي بند په څیر زیاتره بندونه له اوبو ډک دي د لویدیځو ولایتونو اوسیدونکي د نړیوالو له بشري مرستو خوښ دي او د دوام غوښتنه یې کوي هرات، بادغیس، نیمروز او فراه هغه ولایتونه دي چې د نړیوالو بشري مرستو پکې خلک له لوږې ژغورلي دي ځایي ادارې هم مني چې د خلکو اقتصاد ځپل شوی او بشري مرستو ته اړتیا لري خو وایي نړیوالې موسسې په انکشافي برخه کې د فعالیت سربیره د بشري مرستو په رسولو کې هم اغیزمن رول لري د 2020 کال د اگست وروسته په افغانستان کې د بیروزګارۍ، فقر او اقتصادي ستونزې په مراتبو زیات شوي او نړیوالې ټولنې هم د دې ناوړه وضعیت په کتو له افغانانو سره بشري مرستې پیل کړې چې د خلکو په خبره تر یو بریده د لوږې او بیروزګارۍ مخنیوی کړی دی د هرات اوسیدونکي وایي د نړیوالو بشري مرستو د هغه کورنیو په ژوند اغیز کړی چې له فقر سره مخ وي با تعاملات اخیر اده کسیری از جوانان تحصیل کرده ها بازنشسته شدند و امروز در حالت بی‌سرنوشتی و سردرگمی به سر میبرند خوبیه کار خود زیاد کردم همون زر باشه که باز به این جوانان کار آماده شه کار بکنن خیلی گپ خوبیه از اینا خواهشمندیم از تمام پوریجو از دولت که زمینی کار آماده کنم د لویدیځو ولایتونو اوسیدونکي که څه هم د نړیوالو ادارو د بشري مرستو خوښ دي او د حکومت سربیره له نړیوالو بنسټونو د دایمي کار غوښتنه لري هر کومه چې په مقابل کې د کار وکړي په بدل کې د کار وکړي
هغه کس چې اوس نو زه کار مې په وسه نه دی او راځم مفت دا شی وړم نه باید هغه څه شي مصب کمک های مؤسسی که جایی که واقعا نیازه کسایی که نیازمنده باید نو کمک کنم زای مسولین وای نړیوالو مرستندوی ادارو بشری مرستو تر ډیره د لوګي او اقتصادي ستونزو مخه نیولې خو په کار د چې مرسته کوونکې ادارې په افغانستان کې پر لوی او وړو پرختی پروژو کار پیل کړي څو ځوانانو او بیروزګاره کسانو ته کاري فرصتونه برابر شي په د نږدې راتلونکي کې کېدلی سي چې وزرهاو وګړو ته لا هم د کار زمینه مساعده سي چې په دې سره به د بیکاري کچه ډېره راټیټه سي او مسؤولین لا هم هڅه کوي چې دې مشکل ته په ښه توګه رسیدګي وکړي او خلک د بیکاري څخه وژغوري نیمروز ولایت هم د نورو ولایتونو په څیر کورنۍ او بهرنۍ موسسې فعالیت کوي دوی هم په انکشافي برخه کې فعالیت کوي هم د بېوزلو کورنیو لاسنیوی کوي دوی سره موږ په ولایت مقام کې په میاس کې ورته همغږي مجلس لرو او دوی نه مو بار بار غوښتنه کړې ده چې د نیمروز ولایت ولسونو لاسنیوی وکړي ځکه نیمروز ولایت یو سرحدي ولایت ده لرې پروت ولایت ده خلک یې ډېر بېوزله دي خصوصا د دریو ولسوالیو سیاکنګ او چخنسور او چاربرجک ولسوالي ده دوی وای په دې توګه به ځوانان کډوالۍ ته ناړ کېږي او خپل ضرورتونه به په کور دننه پوره کوي بلخوا د اقتصاد وزارت چارواکي وایي د نړیوالو مرستندویو ادارو نغدي او غیر نغدي مرستو د افغانستان د نورو ولایتونو تر څنګ په لویدیځو ولایتونو کې تر ډیره د اړمنو کسانو په ژوند کې تغییر راوستی او د لوږې او بیروزګارۍ مخه یې نیولې خو زیاتوي چې عام افغانان لا هم د نړیوالو مرستو ته اړتیا لري ما از نهادهای امدادی که تا حال را به مردم شریف و نجیب افغانستان کمک کردن تشکر و قدردانی میکنیم تقاضای ما از نهادهای امدادی است که در بحث‌های زیربنایی انکشافی و توسعه‌ای به افغانستان کمک کند تا ما فقر را به صورت ساختاری ریشه‌کن بسازیم و برنامه‌های اشتغالزا را مورد توجه و دقت نظر قرار بدیم امارت اسلامی برای پروژه‌های زیربنایی برنامه‌های جدی دارد ما می‌خواهیم که افغانستان به خودکفایی سوق پیدا بکند په ټوله کې له نړیوالو مرسته کوونکو ادارو غوښتنې دا دي چې خپلې مرستې ونه دروي او له بېوزله او بېروزګاره افغانانو سره خپلې مرستې جاري وساتي او د دغه مرستو تر څنګ دي په یو لړ بنیادي پروژو کارونه پیل کړي څو بېروزګاره کسان پر دندو بوخت شي ننګرهار کې د تیرو کلونو په پرتله د ځمکنیو توتانو حاصلات زیات شوي د ننګرهار د کرنې او بلګونې او مالدارۍ ریاست مسؤلان وایي د دغه ولایت په درې ولسوالیو کې د ځمکنیو توتانو قرض شوی چې د اټکل له مخې شاوخوا 312 متریک ټنه حاصل به ورکړي په ورته مهال کروندګر هم د ځمکنیو توتانو حاصلاتو ته خوښ دي خو غوښتنه کوي چې اړوندې ادارې دي د اصلاح شویو تخمونو او کیمیاوي سرو په برخه کې ورته لاس ورکړي دا د ننګرهار د سره رود ولسوالۍ د فتح آباد سیمه ده چې کروندګرو په کې په لسګونه جریبه ځمکه د ځمکنیو توتانو کر کړی کروندګر په خپلو ځمکو کې د کرل شویو ځمکنیو توتانو له حاصلاتو خوښ دي خو له سرپرست حکومت او اړوندو نړیوالو مرستندویو ادارو غوښتنه کوي چې له دوی سره د پر وخت د کیمیاوي سرو اصلاح شویو تخمونو او د اوبو د کمښت ستونزې حل په برخه کې همکاري وکړي حاصلات یې ماشاءالله ښه دي کالم آباد دي بارانونه هم ډېر دي یعنی نور فصلو کوکنار نه دا یو فصل خره زحمت غواړ یعنی تکلیف ډیر لري خو بیا هم کوکنار نه خره 25 نفر کاریګر که امر سال می باشه از دغه سره که هم سال نه تو ته نه اصل شه نه بسیار زیات خوب شه خو از او مشکلات است از نه پارو از این دوا زیاد مشکلات است. د ځمکنیو توتانو له کروندګرو او کاروباریانو سره لسګونه بیروزګار ځوانانو ته د کار زمینه هم برابره شوې دوی وایي خوښ دي چې نورو هیوادونو ته پر قاچاقي لارو د تګ پر ځای په کور دننه ورته د کار زمینه برابره ده او غوښتنه کوي چې سرپرست حکومت دې برخې ته خپل پام لا زیات کړي موږ غواړو چې نور هم کارونه موږ ته راشي او دا د زمینې پراختیا نور هم دې کار هم ښه دی نسبتا د نورو کارونو په پرتله بیکاري نه خو دا کار ښه دی چې راشه دلته یو 100 روپۍ مزدوري وکړو پیسې واخلو دلته کار روزګار کو خپل ساعت هم پکې تیر دی د کور او د دغې ګزاره مو سر روانه ده ډیر زیات خوشحاله یم چې په خپل مکې راته کار زمینه برابره ده او دلته کار کوو نو موږ غواړو چې داسې نورو ځوانانو ته هم کار زمینه برابره شي
په ورته مهال د ننګرهار د کرنې اوبو لګونې او مالدارۍ ریاست چارواکي وایي دا تیر کال په پرتله په دغه ولایت کې د ځمکنیو توتانو په حاصلاتو کې د پام وړ زیاتوالی راغلی او دوی هڅه کوي چې د اړوندو مرستندویو ادارو په همکارۍ د کروندګرو ستونزې حل کړي. د دې ټول ټال حاصل یې ورکړی و 225.5 میټریک ټنه او الحمدلله سه کال یې په ذکر شوو ولسوالیو کې 115 جریبه ځمکه کرل شوې ده په دغې توتانو باندې او حاصل به انشاءالله د هغې په پرتله باندې 40% لوړ وي. د ننګرهار د کرنې ریاست مسؤلین ځمکني توتان د کوکنارو ښه بدیل یادوي او زیاتوي چې په راتلونکي کې به د دغه ولایت په یو شمېر نورو ولسوالیو کې هم ځمکني توتان ترویج کړي. هم خراغلاست په کابل کې د ایران سفارت مرستیال مولوی عبدالکبیر سره په لیدنه کې پر دوه اړخیزو اړیکو او مشترکو ګټو بحث او خبرې کړې دي. مرستیال دغه راز افغان چارواکو ته ډاډ ورکړی چې په خپله خاوره کې د اسلامي امارت مخالفینو ته د هیڅ ډول فعالیت اجازه نه ده ورکړې او عادي ژوند کوي. پر همدې موضوع د بحث لپاره راسره د سیاسي چارو شنونکي ښاغلی عزیز مانوس صاحب ګډون کړی چې رازیات په ورسره وغږیږم. مانوس صاحب سلامونه مې ومنئ، ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو منلې. ایران په تیرو شاوخوا درې کلونو کې د اسلامي امارت مخالفینو څه ډول یو کوربه وه؟ مننه. زه تاسو ته کارګران ته خدمتتون کوم چې پرامونه احترامات وکړو. وعلیکم السلام. ګوره، ایران پخوا خو داسې نه وه لکه دا اوسې کومه دوستی یا دیوالی و ملګرتوب نږدېتوب له طالبانو سره کوي. دا په تقریبا دا 50 کالو کې له هغه وخته څخه اشکانه ګوندونه جوړ کړل، د افغانستان په چارو کې مداخله کول او همیشه مخالفین سپورټول، یعنی ملاتړ یې کول. دا موږ ګورو دا چې اوله دوره یې طالبانو کې مثلا مثال ورکړو، دوی دغه د شمال جبې ته ډېر مهمات او سلاح او هر څه ورکول، خو جبهالدین ته او نبی کلاب ته به د دوی دوه تیارې الوتکې له تجهیزاتو نه ډکې به هره ورځ او دوه ورځې بعد به تللې د مشهد شرقي میدان میدان هوایي نه بیخي هغه هوایي ډګر د شرقي د مشهد په همدې شورا نظار باندې مشهوره وه. بیا کله چې جمهوریت راغی همدغه شورا نظار او همدا د شمال ډله حاکمه شوله، ایران له طالبانو سره مرسته کولې په فراه کې، نیمروز کې، وسطی کې شولې، بیا دفترونه جوړ شول په قم کې، په مشهد کې، په تهران کې، ابراهیم صدر هلته و، زاکري هلته و، نور هلته و. خو په هر صورت مندې، یعنی افغانستان کې همیشه د دوی پالیسي دا ته وي او ضعیف حاکمیت یې دوی لاسپوڅ وي او حداقل د دوی خلک پکې د دوی دغه خپله دفاعي پالیسي خارج مرسي ورته وایي، مثلا دفاع خارج مرسي د دې مادي مصرف کې هر کال تقریبا 200-300 میلیونه دی مصارف لري په دې باندې. دوی بیا نو خپل لاسپوڅي په حکومتو کې جاب ځکه چې دوی ګټو ته تاوان ونه رسیږي. دا کار خو دا شنو کله دوی کوم مخکې هم کاوه بابور هم یو وخت په تورن اسماعیل باندې ترازونه و چې د برق بندونه او داو دانه جوړي و. اسم اسماعیل خان په مشهد کې کور او باغ ورته لري. پر صورت موږ خلک څه کوو؟ خو نه داسې پالیسی دوی له غوړه کړې و، دوی ضعیف حاکمیت خپل لاس پوڅل ته و. بیا بې ثبات افغانستان دوی ارزو و، هم د دوی هم د پاکستان په بې ثباتۍ کې د دوی لاسونه کېدای سي خپلو خواستو ته رسېدای سي، په وړیا توګه مثلا تجارت کولای سي، هر څه وړلی سي، غیر خلاف د ستاندرد توکې هم راوړي. بیا تنظیمونه هم جوړوي، د فاطمون په نوم، زینبون په نوم، جندالله په نوم، د جیش العدلو دا ټول د افغانانو دغه ډلې ته خپلې به دوی استعمالولی سي. نو که چېرته با ثبات حکومت یې مثلا خپلواکي او په خپله پښو ولاړې مقدره یي، بیا د دوی دا خواستې نه به راوده کي. او په اوسني حالت کې پوهېږي چې طالبان خو دوی سره نه جوړېږي، ځکه موږ تاریخچه یې بیان کړله. دا یې دې لپاره چې اوس دغه روسیه او چین سره ایران ډېر نږدې شوی ده او روس او چین مستقیم، چین خو معمولا اقتصادي سیاست لري، په پالیسي اقتصادي ده نه سیاسي، نو هغه نه شي کولی چې مخامخ راشي. او روسیا دې لپاره چې یو تاریخ شخ کنه لري، یو وخت راغله مداخله کوي، بل حریف یې هلته په غرب کې پروت، امریکا او ناتو دوی
نو دغه اسلامي مملکت په نوم د ایران وړاندې کړی ته ورس امتیازات ورکوه نږدې کېږه دغه سیمه کنټرولوه لاوزا او حالاتو ځان خبروه چې د دوی کورني امنیت ته خطر پېښ نه سي او کومه نقشه او برنامه کې غرب لري ډېر دوی آګاه او مطالعه وسي چې دوی ته کوم مشکل جوړ نه سي ګوره کډوال چې راباسي پاکستان کېدای سي د هغوی نه ظلم نه د هغوی منځ ظلم کېږي بېچارګي او فقر نه په استفاده سره بیا سل $200 ورکړي بیا امکان لري کومه پروژې ته ساو کې لکه داعش او نور نور ډله کې ایران ورته کار کوي ایران هم غواړي چې ماسان دې ډله ته خپل چای جوړ کړي ماري سره همدغه تزر اتلمه یو لور ته څو مسایل لري یو لور ته ایران د بهرنۍ او اړوند سازمانونو څخه پیسې اخلي د کډوالو په نامه باندې بلور ته تاسو به تر پیږي چې د افغان کډوالو سره د پاکستان په څیر دوی څنګه عمل عملاً تر سره کوي دوایم خبر دا تاسو مخکې په خوانی کلونو کې د ایران د ورته اقدامات او د پخپل کور کې د زینو افغان حکومتونو د مخالفینو د کوربتوب خبره وکړه کله چې نن د ایران سفیر او د ایران سفیر خپل مرستیال دغه خبره چارواکو سره هم کوي چې منګه د یوادی افغان په توګه دغه کډوالو ته ځای ورکړی دی او بل ورته بیا خپل سفیر د موږ سره په مرکه کې دوه میاشتې مخکې وویل چې موږ لیدلې او کاته هم ورسره لرو خو دا داسې لیده او کاته نه دي چې په دې کې خاص څه موجود وي دغو شرایطو ته په کتو ایران د کومو موخو لپاره چې تاسو مخکې ورته یادونه وکړه دغه کسان چې مخکې د دوی یا مخالفین راتله یا یې په مغوی بسې بد رد ویلې او یا یې هم نور اعمال ترسره کړ نن په ایران کې موجود دي هلته ژوند کوي ګوره ایران ته مخالفین او طالبان مهم نه یه څوک ورته مهم نه دوی ته خپلې ګټې مهمې دي په سیاست کې معمولا ګټې وو دغه وسنۍ ګټې څه دي ما مقصد هم دغه دی مارس صاحب که چیرته هغه تیر کلونه لاړ دي خلاص شوي دي نظام دلته سقوط وکړه کله چې دغه نظام د وسنۍ نظام مخالفین چې د تیر نظام چارواکي وو او ایران کې هلته اوسي ایران په دې کې اوس د څه په لټه کې دی ګورې یو خبره څنګه چې معلوم بلې ګټې دي ایران غواړي امتیازات طالب ته ورکړي طالب سره ځان نږدې کړي اگر پخوانی مخالفین چې دي کې د شمال ډلې دي کې د ایران ډله ده که نور دي دوی سره غرض نه کې دوی سات هغه پخوانی طالب څه دي هغوی باندې پخوا سرمایه گذاري شوې ده هغوی از میخ ورکړه د امتحان ورکړه هغه ډېر وفادار هلکې او کړی دوی لپاره هغه د خپلې موقع لپاره د بل افسر لپاره ساتي خو اوسني حالات کې څنګه چې روسیې او چین د ده شاته ولاړ او طویلې ته وړاندې لاړ سه دی ده ته امتیازات ورکوي نږدې کېږي ترغه چې له اوله ځان خبر کې دا سیمه کنټرول کړي بلې خوا ته دا یو ډېر ښه فرصت ده د طالبان لپاره که چېرې طالبان اوس په دې کې یو پالیسي ولري متاسفانه چې بهرنی سیاست په نړۍ په کچه د سیمې او د ګاونډ په کچه نه شته ځکه نه که اساسي قانون شته خو بیا هم که چېرې دوی داسې یو فرصت په توګه یو پروګرام ورته جوړ کړي برنامه جوړه کړي دغه وخت کې چې دی راځي دا تشخیص دی چې د ایران علت او موخه او هدف څه شی دی دغه هدف په بنیاد باندې دوی هم باید امتیاز تر واخلی ایران امتیازات ورکولی شي حداقل اقتصادي کومکونه کولی شي حداقل دفاعي سیستم یو څه خو افغانستان ته ورکولی شي سوداګري چارې هلته چین را روان ده له واخانه غواړي ترانزیت لاره د ابریښمو دا جوړه کړي تر ایرانه پر ایران سره ټریلیون ډالره قراردادونه دوه کاله مخکې کړي دي نو بنا دا د افغانستان په ګټه ده که چیرې امتیازات تر واخیستل شي برنامه یې پروګرام یې کوي او بغیر له هغه نه دوی به راځي او دوی به دې ته خوشحاله چې والله سفارت دې را کړي والله او دولت ته ما سره والله هلته حمایت کوي بل انزوانه خلاص په وړو وړو شیانو کراتو کې دا د افغانستان په خیر کې ګټه نه ده بلې مارو صاحب دوه نور مسایل هم شرې په ټوله کې از خانو کې دغه پوښتنې دي که تاسو په یاد وي کله چې اسرائیل په فلسطین باندې برید وکړ د ایران سفیر او د افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازي حسن کاظمي قومي یادونه وکړه چې په افغانستان کې دغه ظرفیتونه موجود دي چې د استشهادي یو لشکر او تلاش یو جنگیږي د هغوی په ملاتړ باندې د ما سره شخصا په مرکه کې بیره خبره وکړه چې نه از ما خبرې تحریف شوې دي او په بل معنا باندې دا خبرې خلکو ته ورغلې دي یعنی مقصد یې هغه شی نه و کله چې اوس دغه موضوع د ایران او د اسرائیل بیا رامنځته کیږي چارواکه ایرازی به افغان چارواکو سره دغه خبره کوي چې موږ مخالفینو ته ځای نه ورکوو او د عادي کډوال په توګه هلته ژوند کوي آیا د فرصتونو څخه هغوی د ګټه اخیستو په برخه کې ډیر چالاکه دي ګوره ایران د 50 کال افغانستان ته د خیر کار نه ده کړی دا هو صحیح ده چې د خپل انتقام واخیستل مطابق دی او 50مه ماده د منشور ملل متحد وم فصل تا خبره دوی په کنسلګري مدامله سوې وه اما تاسو یقین وکړئ چې موږ ته اسرائیل او ایران یو شی ده
منګ باید پدې ونه غولي ګچاله اسلامي مملکت او الحافل قریب سم مال البید صاحباله دوستي د وندي والي د ام فرهنګ او تاریخ ورو دا خو خو ورنه و سم د تکت تکو پښتانه او دغه متوروله خبره پدې کده و د دینه داریږي د افغانستان نړۍ کې امریکا او غرب سره کې دي کچېر له سایسه د ونه خدمت اډې ورنکی او زه چا طالب چارواکه توایم چې دوه روپۍ هم در کول د افغانستان د ګټې لپاره هرات نیمروز فرا همدغه اسرائیل باندې آباد کوي شرکتو ته کوته بارمن ورکې آبادي بم کې خار بم جوړې ګاز بم جوړې واخله دا اډې ورنکی څومره چې ملي وي وره ځکه د نور اصلاح سي نه دی نه پاکستان دا دوه ذاتي دښمنان دي کله دې نه هېره کچېر جنگونه خلی دته کارو څو بل خبره دا چې مخکې ویلو چې شادیان سي ګابرته کارو کدا کوم اطمینان ده کوم بې مسؤوله چارواکي طالب نه اخیسته و دا خبره وګه کړه چې زبیلا مجاهد راکړه بیا دوه موټر سره دا خبره ونه کړه نه د استشادي څوک ورکی او د پدې کې دا ټوله دوستي ظاهري ده د ګټو پر بنیاد ده طالب او افغانان کی سره په سادهګۍ نه جوړیږي دا 500 سره موږ ولې کور مودان ډیر زیات مننه کوم مارز سیب چې زموږ سره مو برخه واخیسته هر کله راشي اوس هم څو بهرني خبرونه د اسرائیل د پاوز لوی درستیز هارتس حالوی ویلی هیواد به د ایران هوایی برید ته ځواب ورکړي نوموړي په نواتیم هوایي اډه کې د اف 15 جیټ الوتکو د پیلوټانو په حضور کې ویلي پر اسرائیل د ایران برید به ځواب ولري خو د برید وخت او ځواب ډولی څرګند نه کړ د نوموړي په وینا چې ایران غوښتل د اسرائیل ستراتیژیکو وړتیاو ته زیان ورسوي بل لور ته د نړۍ مشرانو په منځني ختیځ کې د تاوتریخوالي پر کمولو ټینګار کړی دی ایران ته د تیرې شنبې په شپه په اسرائیلو څخه باندې 300 توغندي او بی پیلوټ الوتکې وکارولې دا بریدونه په دمشق کې د ایران پر کنسلګری د حق برید په غچ کې وشول چې ایران یې اسرائیل ته منسوبوي د اپریل د لومړۍ نیټې په حق برید کې 12 تنه ووژل شو چې د سپای پاسداران انقلاب د یو جنرال په ګډون د دغې ډلې وغړي هم پکې شامل وو د اوکراین د بهرنیو چارو وزیر له متحدانو د وسلو مهماتو غوښتنه کړي د اوکراین د بهرنیو چارو وزیر دیمیترو کولویا د کیف پر لویدیځو متحدینو غږ وکړ چې د دغه هیواد ته د الوتک ضد سیسټمونه او وسلي او مهمات چې سخت اړتیا ورته لري ژر تر ژره چمتو کړي د روسي راکټي او توپچي بریدونه ملکي سیمو ته زیان رسوي او اکثری تاسیسات ویجاړوي د اوکراین په ختیځ کې د دونستیک سیمې پر سیوریسیک خار کې د روسي د توپچي ډزو له امله د څلورو تنو د وژل کېدو خبر ورکړی نوموړي زیاته کړي روسي ځواکونه هڅه کوي تر ټولو زیات ملکي وګړو ته زیان ورسوي او په کار ده چې دا ملکیان ژر تر ژره د اوکراین خوندي سیمو ته ولېږدول شي د اوکراین د بهرنیو چارو وزیر دیمیترو کولبیا په سوفیا کې د اوکراین او بلغاریا لخوا په ګډه تور سمندرګي کې دوهم امنیتي کانفرنس ته په خپل آنلاین وینا کې ویلي چې د اوکراین هوایي دفاع د ګاونډیو د ساتنې لپاره مهمه ده او غوښتنه یې وکړه چې ژر تر ژره اوکراینی ځواکونو ته د پیټریوټ توغندي وسپاري او وروسته خبر ده چې امریکا اسرائیلو ته د استول شوې اضافي ځواکونو د پاتې کېدو پریکړه کړې د امریکا د متحده ایالاتونو دفاع وزارت وایي دوی هغه اضافي فوځیانو ته تجهیزات چې د ایران له حملې مخکې اسرائیل ته استول شوي وو همالته پاتې کیږي دغه وزارت ویان پیټریک رایډر ویلي واشنگټن په سیمه کې د خپلو ځواکونو ساتنې ته لازم اقدامات ترسره کوي هغه زیاته کړې چې واشنگټن به د اسرائیل د دفاع لپاره هم لازم اقدامات وکړي د امریکا ولسمشر جو بایدن له اسرائیل غوښتي چې د ایران پر وړاندې له غچ اخیستونکي برید لاس په سر شي ایران د تیرې شنبې په شپه پر اسرائیلو څه باندې 300 توغندي او بی پیلوټ الوتکې وتوغولې چې سیمه کې د وضعیت لا کړکیچ ویرړې ډکړه خبری ټولګه مو همدلته پای ته ورسیده ملکیامون نړۍ مننه ښه شی به ولرئ.